د ابن سینا روغتون ډاکټران په پلازمینه کې د موسمي ناروغیو د 40 سلنه زیاتوالي خبر ورکوي. یو شمېر ډاکټران په پلازمینه کې د موسمي ناروغیو د زیاتوالي اصلي لاملونه د هوا ګرمېدل او له خرابو خوړو او ناپاکو اوبو ګټه اخیستل ګڼي. د ګرمۍ موسم پر رارسېدو سره په کابل کې فصلي ناروغي ډېره خپره شوې ده. یو شمېر ناروغان چې روغتونونو ته یې مراجعه کړې وایي چې د ګرمۍ له امله پر بېلابېلو ناروغیو اخته شوي دي. من سرچخی داشتم، دکتر صاحبا گفت که هوا گرم است، شکم دردیم داشتم، خوب نبودم. باز گفت اینجا خدمت کردن خیر ببینن، خب حالم خوب نشده. یک هفته میشه ما اسهال داشتم از خاطر گرمی ها به هوا اینا. باز اومدن اینجا پیش دکتران توصیه کردن که یک هفته باید بستر بشیم که حالت بهتر بشه. په کابل کې د ابن سینا روغتون د بیړنۍ خونې مسؤلین وایي د ګرمۍ موسم پر رارسېدو سره د فصلي ناروغیو په کچه کې تر 40 سلنې ډېرښت راغلی دی. نو زیاتر مریضایی که فعلا با ما مراجعه میکنه، زیاتر مریضای تسممات از امراض معده مایی زیاتر مراجعه میکنه به شبخانه به شعبه عاجل ابن سینا. روزانه موږ ته د 300 څخه ونیسه 400 حدودو کې ناروغان دا ډول موسمي ناروغۍ چې ولې مراجعه کوي چې دا په مجموع کې 1.5 څخه 40% د ټول ناروغۍ چې کوم دی دغه تشکیلوي عاجل ابن سینا روغتون ته مراجعه کوي. په دې کې بیا ځینې واقعات داسې وي چې بستر ته اړتیا نه لري، بیرته یې موږ رخصت کوو، دوا ورته کوو. ډاکټران له هیوادوالو غواړي چې پر ناروغیو د نه اخته کېدو لپاره روغتیایي سپارښتنې مراعات کړي. فصل گرما هست، وقتی که گرما زیاد میشه اکثرا مریضای ما کارگرای هستند که روهای سرک کار میکنن، طبعا دفتر هستند. آفتاب زدگی بسیار واقعاتش زیاد است. ما برای این مریضا همیشه توصیه میکنیم که از آفتاب، از شعاع مستقیم آفتاب دور باشن. هر کال د اوړي په موسم کې یو شمېر هیوادوال د زکام، ملاریا، محرقې او اسهالاتو په ګډون پر بېلابېلو ناروغیو اخته کیږي. درنو لیدونکو په همدې موضوع بحث لرو. په بحث کې راسره د داخله ناروغیو متخصص ښاغلی ډاکټر عبدالهادي حماس دی. ښاغلی حماس ستړي مه شئ، کور مدان چې بلنه مو منلې او خپرونه کې م ګډون کړی دی. د موسمي ناروغیو د عمده لاملونه څه دي؟ یو خو ډاکټرانو ویلي دي چې د هوا ګرمېدل دي، د خرابو خوړو کارونه او دغه راز د ناپاکو اوبو استفاده. دا درې عمده لاملونه دوی ښودلي وو. د دې تر څنګ نور کوم عوامل دي چې کولی شي د موسمي ناروغیو د پراختیا لامل شي او خلک ورته متوجه شي، د اقل مخنیوی وکړی شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ته او د ټولنیز درنو لیدونکو د سلامونه او درنښت وړاندې کوم. په رښتوني معنا لکه څنګه چې اوس موږ تاسو ټول دې شاهد یو چې هوا ګرمه ده او موسمي ناروغي یا فصلي ناروغي چې ورته وایي دا زیاتې سوي دي. او له بلې خوا نه نړیوالې څېړنو موږ ولیده چې اقلیم چې دا د نړۍ اقلیم چې دا د بدلېدو په حال کې ده. یو څه هوا نور هم تودیږي او کله چې اقلیم بدلیږي په نړۍ کې یو شمېر تغییرات او بدلونونه راځي. او هغه بدلونونه دا دي چې زلزلې رامنځته کېږي، شدید طوفانونه او بارانونه رامنځته کېږي او سیلابونه رامنځته کېږي. کله چې دغه سیلابونه رامنځته سي او هغه د اوبو هغه پاک کنالایزیشن چې دا برهم خوري او پاکې چینې چې دي هغه هم ډکېږي، پاک کویان خرابېږي. او د دې په څنګ کې یو د بشر لپاره یو بل خراب سیګنال دا ده چې د همدغه اقلیم د بدلون سره ممکن د ځینو سیمو خلک مجبور سي د وچکالي له امله یا مثلا د اوبو د نشتوالي له امله یا د اوبو د خرابوالي له امله د یو ځای نه بل ځای ته کډه وکړي. او دا به هم د نړۍ په بشریت باندې او په ځانګړي د افغانستان په خلکو باندې ناوله اغېز په دې خاطر وکړي چې یو څوک په یو ځای کې میشت وي او هغلته مثلا دوی کرنیز سیستم جوړ کړی وي، هلته یې ودانۍ جوړې کړې وي او هلته یې خپل ژوند برابر کړي. کله هغه له یو ځای نه بل ځای ته ځي نو هغه یو لوی اقتصادي ناورین سره مخامخ کېږي. نو راځم د تاسو سوال ته چې نن سبا روغتونونو کې په کلینیکونو کې د دې شاهد یو چې یو شمېر هغه ناروغۍ چې هغه د موسم اړوند وي، چې هغه مثلا اسهالات دي، هغه مثلا غذایي تسمم ده، استفراقات دي او دا زیاتې سوي دي. د دې لاملونه یو خو دا دی چې مخکې د دې نه یادونه وسوله چې زیاتره هغو ځایونو کې چې هوا ګرمه وي هغلته د اوبو سیستم اوبو ته ډېره زیاته اړتیا وي، اوبو ته مثلا د پاکو اوبو ته د خلکو لاسرسی کم وي یا خلک نه پوهېږي چې مثلا په دغه موسم کې د څه ډول اوبو نه استفاده وکړي.
نو دوی خراب اوبه څښي او د خراب اوبو په بیس کې مثلا د دوی ته غذایي تسمم پیدا کیږي، دوی ته اسهالات پیدا کیږي، استفراقات پیدا کیږي. او همدارنګه یو بل شدیده ناروغي چې هغه موږ ورته ټایفاید وایو یا ورته محرقه وایو یا څوک لوی ستره ته ورته وایي، دا رامنځته کیږي. او له بلې خوا نه ځینې داسې حالات هم دي چې مثلا په ګرمي موسم کې هوا وچه وي، هوا د خشکي لري، او دغه لکه څنګه چې موږ تاسو مجبوري کوو د یو محیط نه موږ تاسو د دې محیط نه به اکسیجن راخلو، هوا به اخلو، نو دغه وچه هوا چې موږ تاسو تنفس کوو دا مستقیما د انسان په تنفس باندې مستقیما د انسان په سږو باندې تاثیر کوي، هغه وچوي. او کله چې د انسان تنفسي سیستم د مرطوب حالات نه وګرځي وچ سي، نو دلته د یو شمېر ناروغۍ لپاره زمینه برابرېږي. او همدغه ناروغۍ کې مثلا د زکام راځي، ټوخلې راځي، سینه بغل راځي. درست. یو شمېر هغه ناروغان چې مثلا هغه COPD ولري، کرونیک پلمونري ابستراکټیو ډیزیز چې موږ ورته وایو، نو هغه د دې په دوی باندې یو حملوي اغېز کوي یا اکساسربیشن په دوی باندې راځي. د دوی د ټوخلې، نفس تنګي او دا شان نور هم سره زیاتېږي. نو د دې په څنګ کې یو شمېر هغه خلک چې له پخوا نه دوی حساسیت لري یا الرجیک ریټنایټس لري، کنه دوامداره دوی پوزه مثلا خارښ کوي، زکام وي، پزه یې بنده وي، دې ته موږ کرونیک الرجیک ریټنایټس وایي. نو په دغه موسمونو کې د دوی د الرجیک ریټنایټس نور هم تشدید پیدا کوي، نور هم د دې سره خرابېږي. او د دې نه علاوه یو شمېر جلدي ناروغۍ چې دا اوس موږ په روغتونونو کې ورسره مخامخ یو، زیاتره خلک په یو شمېر جلدي ناروغۍ باندې اخته شوي دي، چاته هېڅ د دوا سره ریسپانس نه ورکوي، ډېر زیات په عذاب وي، ډېر زیات په تکلیف وي. او لامل یې دا د وجې دا ده چې هوا خشکي لري، ګردونه او بادونه زیات دي، نو هغه مستقیما جلد سره په تاثیر کې راځي. او دغه ناروغي او دغه شدید حالات چې مثلا نن سبا یې موږ تاسو د فیصدي د لوړوالي شاهد یو، دغه اعراض او دغه ناروغي رامنځته کیږي. بله ډاکټر صاحب، کدی ته اشاره وسی د هوا ګرمېدو سره ټول عوامل تاسو ویل چې کوم مسایل باعث کیږي چې دغه ناروغۍ رامنځته شي، بالاخره تر ډیره پورې کوم افراد یا اشخاص متضرر دي دغه ناروغۍ نه. ګرمه هوا کې څنګه یو روغ یا سالم انسان کولی شي د هوا په ګرمېدو سره دغو شرایطو ته په پام چې هغه د ناروغیو لامل کیږي ځان وساتلی شي؟ دا ډېر زیات مهم سوال ده او ډېره زیاته مهمه پوښتنه ده. له یوې خوا خو یو شمېر هغه خلک چې دوی لمر ته د ګرځېدو اړتیا نه لري، دوی باید کوشش وکړي چې لمر کې ډېر ونه ګرځي. او دوه خلک چې مثلا هغوی مجبور دي چې مثلا لمر کې دوی کار کوي، دوی مجبور دي ورځ مزدوري کوي یا داسې نور بوختیاوې لري، سړک د غاړې دستفروشي کوي یا نور بعض شیان کوي، دوی کوشش وکړي چې د لمر د مستقیم وړانګو نه ځان وساتي چې تر څو پورې دوی د لمر وهنې یا د جل وهنې سره مخامخ نشي. او بله یو ډېره زیاته مهمه مسله دا ده چې دوی باید کوشش وکړي چې د پاکو اوبو نه استفاده وکړي. ټولې هغه اوبه چې دوی ته په لاس ورځي د هغوی نه د څښاک استفاده باید ونه کړي، یا د ځان سره باید داسې اوبه ویسي چې مثلا هغه جوش شوي وي، د هغو اوبو نه استفاده وکړي. که دوی له هرې اوبو نه استفاده وکړي هغه کې میکروبونه وي، هغوی مثلا هغه پاکې نه وي، هغه ملوث اوبه وي، نو دا اوبه که دوی وچکي نو دوی ته حتما غذایي تسمم پیدا کېږي، دوی ته حتما اسهالات پیدا کیږي، دوی ته حتما استفراقات پیدا کیږي. او همدارنګه ممکن په محرقه باندې اخته شي چې هغه هم یو اوږدمهاله یو تقریبا 2-3 اونۍ د دې تداوي ته ضرورت ده، او هغه هم کله کله چې تداوي نشي ناګواره اعراض رامنځته کوي، یا ته ممکن کلمې ورسره سوري سي یا نور داسې ناروغي رامنځته کوي چې بیا د ناروغ دپاره د اوږدمهالې سردردي سبب سي. نو په دې خاطر باندې چې دوی د دې حالاتو نه وژغورل سي چې پاکو اوبو نه باید استفاده وکړي، او علاوه له دې نه که چېرته هلته پاکې اوبه نه وي له ځان سره د پاکې اوبو ویسي. او بل دغه فرهنګ عام سي چې راځئ موږ او تاسې که خوراک کوو د خوراک نه مخکې باید لاسونه ومینځو، یا مثلا تشناب ته ځو، تشناب ته چې راځو موږ باید لاسونه پاک په صابون باندې ومینځو، د پاکو اوبو نه استفاده وکړو. او د دې نه ډېره مهمه چې مثلا که غواړو چې زموږ تنفسي سیستم مرطوب وساتو یا د ناروغۍ نه یې وساتو یا د وچې هوا نه یې وساتو، کوشش باید وکړو چې موږ ککړو ځای ته ځو چې هلته ګردونه ډېر وي یا هوا ککړه وي یا مثلا دوګونه ډېر وي. موږ تاسې باید کوشش وکړو چې هغلته د ماسکونو نه استفاده وکړو چې تر څو پورې داسې حالاتو نه وژغورل سي. او له دې نه علاوه یو شمېر جلدي ناروغۍ باندې که چېرته یو څوک اخته وي، نو دغه د هوا د ګرم موسم ناروغۍ چې دي دا زیاتره ساري دي، هغه که اسهالات هم دي یا اسهالات او استفراقات دي یا غذایي تسمم ده یا مثلا جدي ستونزې دي یا تنفسي ستونزې دي، دا زیاتره لیک کوي، د یو انسان بل انسان ته لیک کوي. نو د دې نه کله را دا ده چې
زیاتره کله چې خلک چې تنفسي ستونزې لري لومړی خو د نورو ناروغیو نه د ژغورلو په خاطر باندې دوی بیا ماسک وکاروي دوی بیا دغه کتلو ځایونه چې مثلا هلته ګرد او دوږ وي یا مثلا هوا ککړه وي یا دوړې زیاتې وي نو هغوی ساحونه باید جلوګیري وکړي او که چېرته خامخا ساحو سره مخامخ کېږي نو دوی باید ماسک وکاروي له دې نه علاوه د هضمي سیستم د روغ ساتلو لپاره په کوشش باید وکړو چې پاکې اوبه استعمال کړو لاسونه باید پاک ومینځو او کومه سبزي خامه سبزي چې خورو هغه سبزي کې باید مالګه واچو یا مثلا داسې تعقیب کوونکي څه واچو چې مثلا د سبزي نه میکروبونه لرې کړي او موږ په پوره ډاډ سره هغه وخورو او هغه زموږ د ناروغۍ باعث نه شي. بله ډاکټر صاحب مخکې مو یادونه وکړه کوم کسان چې په مستقیم ډول بالاخره د مجبوریت په اساس باندې د لمر تر شعاعو لاندې کار کوي یا ورځ مزدوري کوي یا تر هغې وراخوا که په ټوله کې ووایو زموږ ستاسو په ټولنه کې په دودیز ډول باندې هغه کسان چې لمر وهلي یا جل وهلي وي د هغو دپاره دودیزه درملنه لامبل دي په سړو اوبو باندې طبي درملنه د دې څنګه ده او یو ناروغ چې دا علایم پکې ولیدل شي چې هغه جل وهلی دی په څومره وخت کې د اقل هغه ته باید لومړنۍ مرستې وشي او څومره وخت کې ډاکټر ته ورسول شي؟ نو دا ناروغ فرق کوي د ناروغ وضعیت فرق کوي که چېرته داسې وي چې ناروغ وضعیت ښه وي دوی اول خو باید د لمر د ساحې نه دی باید سوري ساحې ته راوړی سي بل دغه کس ته باید موږ د پاکو اوبو د څښلو لاره هواره کړو چې پاکې اوبه وي یا مثلا د تعقیم سوي اوبه وي یا بوتلي اوبه وي دغه دی نوسیجان کې او یا له دې نه علاوه که چېرته داسې وي چې استفراقات او اسهالات یې ډېر زیات لري او که چېرته مثلا کور کې رنګر لرو یا د سیرومونه لرو چې هغه مایعات پوره کوي دا هم ورکولی سو په اساني باندې خو که چېرته د ناروغ وضعیت سم نه وي نو دوی ډېر زیات سهارا ته ځي یا ډېر زیات استفراقات لري دوی ډېر زیات اوبه ضایع کوي نو دغه یو حالت دی چې هغه ته موږ ډیهایډریشن وایو د اوبو وجود اوبو ورسره کمیږي د وجود اوبو ډېر زیات ضایع کېږي نو کله چې د وجود اوبه کمې سي نو په هغه وخت کې فشار هم ټیټېږي او ګردو ته تر ټولو مهمه مسله دا ده چې ګردو ته د وینې جریان کمیږي کله چې ګردو ته د وینې جریان کم سي که چېرته دغه کس مایعات در وانخلي مایعات یې پوره نه سي فشار هم داسې ټیټ پاتې سي ممکن ګردې وچې سي ممکن ګردې له فعالیت نه وغورځي نو هماغه به بیا د هغوی بېرته جبران بیا ډېر زیات مشکل وي نو دغسې ناروغان چې مثلا استفراقات زیات کوي یا مثلا استعارات یې ډېر زیات وي یا اوبه ډېرې زیاتې ضایع کوي یا مثلا په نیمه کانشس حالات کې وي دوی باید روغتون ته ورسول سي روغتون کې عاجل خونه کې دوی دپاره ډاکټران شته هغوی تجربه لري چې مثلا څنګه د دوی مایعات پوره کړي څنګه د دوی فشار جګ کړي او څنګه د دوی د میکروبو او د دغه حالات نه جلوګیري وکړي نو په هغه وخت کې باید روغتون ته ځان ورسوي. بله ډاکټر صاحب مشخصا په کلیو بانډو کې یا په لرې پرتو سیمو کې دا یو دود دی اوس هم تاسو ته هم کیدای شي معلومات وي لمر وهلي یا جل وهلي تر ډیره پورې په یخو اوبو لمبول کیږي دا څومره مرسته کولی شي د ناروغ د وضعیت په بدلون کې؟ نو یخې اوبه هم طبعا انسان ورسره پرېش کېږي مثلا رګونه ورسره یو څه کنټرکشن پیدا کوي فشار هم ورسره هغه کېږي دا هم ښه خبره ده په دې کې مثلا په حالات کې که انسان د لمبلو جوګه وي نو دی که ولامبي دلته ستونزه نشته د دې حالات سمیږي مشکلات حل کېږي ولیکن اساسي که چېرته یو ناروغ لمر دومره زیات وهلی وي یا جل دومره ډېر زیات وهلی وي چې فشار یې خورا ټیټ وي مایعات یې ډېر زیات ضایع کړي وي نو په هغه صورت کې یوازې لمبل د دې لپاره کفایت نه کوي دوی باید مثلا که میکروبونه یې اخیستي یا انټي بایوټیک باید ورکړی سي او که مایعات یې ضایع کړي دوی ته باید مایعات ورکړی سي او د پاکو اوبو توصیه باید ورته وسي او د دې نه علاوه که چېرته یې وضعیت ناسم وي او دوی باید روغتون ته ویوړل سي او هلته دوی د عاجلې درملنې لاندې ونیول سي. بله ډاکټر صاحب د خوړو خوندیتوب مسلې باندې هم کله بحث ولرو ځکه اوس هوا ګرمه ده تر ډیره پورې داسې کورنۍ شته چې هغوی نشي کولی 3 وخته مکمل د ځان دپاره تازه خواړه برابر کړي داسې له یو ټایم نه بل ټایم ته خوړو پرېښودل او بیا د هغو استفاده کول دا د ناروغۍ په پراختیا کې څومره رول لري او کورنۍ څنګه کولی شي خپل خواړه خوندي وساتي یعنې صحي خواړه استفاده کړي؟ دا خو ډېره زیاته مهمه مسله ده په افغانستان کې زیاتره خلک چې دي هغه مثلا 2 وخته دیګ کوي یا مثلا د ټولې ورځې دپاره یو وخت کوي او د دغه دیګ یا د دغه پخې سبزي یا مثلا غوښه وي یا هر څه چې وي نو دیګ ساتلو دپاره دوی امکانات نه لري مثلا فرج نه لري یا یخچال نه لري چې دوی هغه دا
کینی او هغه محفوظ وساتل شي. نو دوی بیا هڅه کوي چې د غرمې ډوډۍ کوم دیګ چې د هغه ماښام وخوري، ولیکن په اوړي کې خامخا دا خرابېږي. په اوړي کې مثلا هلته میکروبونه په دې کې ځای نیسي، که چېرته انسان وخوري او دغه ډوډۍ نوسیجان کړي نو خامخا ممکن په غذایي تسمم باندې اخته شي او دغه مخکې ما چې یادونه وکړله چې دلته ممکن د نس درد پیدا شي، استفراقات پیدا شي، اسهالات پیدا شي او د دې د مایعاتو د زیاتې ضایع کېدلو سبب شي. نو زما توصیه دا ده چې که چېرته هغه خلک چې لږ امکانات لري نو کوم اول خو دې کوشش وکړي چې 2 وخته دیګ دې وکړي، او که چېرته داسې و چې 2 وخته دیګ نشي کولی نو هغه خلک چې امکانات لري، فرج لري یا یخچال لري، نو دغه خواړه دې په یخچال کې ږدي، انشاءالله یخچال کې دا نه خرابېږي. بیا مخصوصا مهال باندې دوی باید دغه خواړه ښه ګرم کړي، ښه زیات یې وخوټوي او ښه تودوخه ورکړي چې تر څو ممکن که کوم میکروبونه یې اخیستي دي د دغه تودوخې له امله هغه له منځه لاړ شي. او که چېرته څوک داسې وي چې دغه امکانات هم نه لري نو بیا دې کوشش دوی وکړي چې د یو وخت خواړه دې بل وخت ته نه کړي، ځکه چې حتما میکروب اخلي او که میکروب یې واخیسته د تسمم، غذایي تسمم او د موسمي ناروغۍ د رامنځته کېدو باعث ګرځي. بله ډاکټر صاحب، مخکې مو جلدي ناروغۍ ته اشاره وکړه چې د هوا په ګرمېدو سره، د هوا د اقلیم له بدلون سره یو شمېر ناروغان تاسو ته مراجعه کوي چې هغوی په جلدي ناروغیو هم اخته شوي دي. دغه جلدي ناروغۍ څومره واقعا حساس دي او ناروغ ته څومره ستونزې پېښولی شي؟ علایم یې څه دي؟ مثلا په څومره وخت کې حداقل دغه ناروغ باید روغتیایي مرکز ته یا کلینیک ته یا ډاکټر ته ځان ورسوي؟ دغه ډیره زیاته مهمه پوښتنه ده او تر نورو ناروغیو چې موږ مخکې یادونه وکړله چې په موسمي ناروغیو کې راځي یو ډول ناروغۍ جلدي ناروغۍ دي. نو سبا موږ په ډیرو کلینیکونو کې چې ډاکټر صاحبان د جلدي ناروغیو سره مخامخ وي، په همدې موسم کې زموږ کلینیک ته هم ډېر داسې ناروغان راځي. د هغوی وجه دا ده چې موسم خشک ده، موسم وچ ده او دغه وچ موسم سره د انسان جلد هم مخامخ ده. له بلې خوا هوا هم ګرمه ده او د لمر کوم وړانګې چې دي دا مستقیما پوستکي باندې لګېږي. نو دغه وچ موسم او د دې ګرم موسم وړانګې چې په وجود باندې لګېږي دا طبعا حساسیتونه راپاروي. نو د دغه حساسیتونو په نتیجه کې زیاتره ناروغان چې موږ ته راځي دوی باندې په وجود باندې دانې راخېږي، خارک رامنځته کېږي او ځینې داسې حالات هم چې د زیاته ګرولو نه حتی په جلد کې زخمونه پیدا کېږي. او داسې ناروغان هم شته چې هغه دلته موږ ته روغتونونو ته راځي ډېر زیات مقاوم وي، زیاتره د انټي الرجیک درملو سره هېڅ ریسپانس نه ورکوي او داسې مشخصه ټکنالوژي هم موږ نه لرو چې پوره تشخیص ته ورسېږو چې د دې لامل څه ده. خو همدغه اصلي عمده لامل نه معلومېږي. خو په هر حال موسم وچ ده، موسمي ناروغۍ ده او د جلد حساسیت چې د وچ موسم سره عکس العمل ښیي نو طبعا دغه جلدي ناروغۍ رامنځته کېږي. او له دې نه علاوه زیاتره هغه خلک چې مثلا دوی د پزې یا د تنفس حساسیت لري، په دغه مهال کې زیاتره کسان دوامداره زکام د پزې د دوامداره د اوبو بهېدلو او همدارنګه د پزې د بندېدلو شکایت کوي. او په دغه موسم کې د دوی دغه الرجیک حالات چې دا نور هم زیاتېږي ځکه محیط ورته مساعد ده. محیط نور هم هڅه کوي چې دوی د حساسیت لوړ کړي او دوی دغه ناروغۍ متشدده کړي. نو دغه ډول ناروغان په وجود باندې حتی ممکن کله کله تبه هم رامنځته شي، خارښت او دانې په وجود کې دانې راتلل او سوروالی راتلل او حتی د ډېرو ګرولو نه زخمونه راتلل. دغه یې نښې دي او زموږ سپارښتنه دا ده چې دغه ناروغي انتقالي ده، لید کوي د یو انسانه. که چېرته یو انسان پرې اخته وي کوشش دې وکړي چې کوم ځای کې یا کوم توشک او بلستان چې څملي دا د ورځې لمر ته د نیم ساعت دپاره یو ساعت دپاره اچوي او کور کې د نورو کسانو سره د تماس سره کوشش وکړي چې ډاډه وکړي. او ډاکټر صاحب درست، ډاکټر صاحب د وروستۍ پوښتنې په توګه باندې غواړم وپوښتم یو مسله چې تر ډیره پورې د هوا ګرمۍ سره ماشومان اغېزمن کېږي، د ماشومانو د ساتنې لپاره مشخصا
یا د ژغورنې دپاره والدین څه کولی شي؟ او ترڅنګ یوه بله مسله چې په کورنیو کې دود د خلکو ترمنځ هغه کله چې یو ناروغ پوزه وینې کېږي له پوزې وینه راځي دا هم تر ډېره پورې د ګرمۍ په موسم کې په ګرم موسم کې دا لیدل کېږي دغه علایم هغه څنګه کولی شي خپله درملنه وکړي؟ ځکه ځینو ځایونو کې دا دود دی چې هغه وینه بندوي. د وینې بندښت یو ناروغ ته څومره زیان رسولی شي؟ نو مخکې دې نه چې دغه د اطفالو د محافظت د موضوع ته راسم د وینې پزې نه د وینې بهېدل دې ته موږ اپسټاکسس وایو. نو دغه اپسټاکسس یا د پزې نه وینې بهېدل چې دي دا ډېر زیات لاملونه لري. یو لامل ممکن د فشار لوړوالی سي چې فشار ډېر زیات جګ سي، یو چا ممکن د پزې وینې بهېدنه ورته رامنځته سي. دوهم لامل ممکن د وینې کې د بېلابېلو تشوشاتو بېلابېلو ستونزو ناروغیو لامل ده چې زیاتره وینه خپل ځان نسي کلکولی. په وینه کې بعضې تغیرات او بدلونونه راځي، کمزوریانې راځي چې د هغوی له امله هم د پزې وینې بهېدنه رامنځته کېږي. یا ممکن لکه مثلا په د کانګو ناروغۍ کې چې نن موږ او تاسو سره مخامخ یو، هلته د وینې علاقات چې دي د علاقې فکټورونه چې دا ډېر زیات ضعیفه کېږي. او بل موسم هم دا لکه موږ مخکې تاسو ډاکټر صاحب په بخښنې سره وخت مو کم دی، فقط مشخصا کوئ د وینې بندول د پوزې نه کله چې وینه بهیږي د دې بندول څومره زیان پېښولی شي؟ چېرته د وینې د بهېدلو لامل فشار وي، د وینې لوړ فشار وي، په هغه صورت کې باید وینه بنده نه سي. او که چېرته د وینې لامل مثلا د پزې خشکي وي یا په داخل طرف کې د زخم له وجې نه وي، یا مثلا د وینې د نورو لاملونو له وجې، بیا په هغه وخت کې کوشش باید وسي چې بنده سي. نو خو که بنده سي مثلا په مسلکي توګه بنده سي، دا بیا ډېره ښه راځي. د وږ او پوستکي د وږ او پزې ستوني ډاکټران د دې لپاره ډېر ښه امکانات لري، په اساني باندې بندېږي او د وینې د بهېدلو مخنیوی کوي. ډېره زیاته مننه ډاکټر صاحب چې خپرونه کې مو ګډون کړی او په موضوع را سره بحث درلوده.